له یاره خوله ونه غواړم او بیرته شم راستون خو دا ځل به خبره د مطلب نه هېروم نقده بوسه اخله باور یې په سبا مه کوه نقده بوسه اخله باور یې په سبا مه کوه په محبت کې د هیچ چا سره نسیا مه کوه حالات چې به خراب وو نو د خپل به په ګلاس وو حالات چې به خراب وو نو د خپل به په ګلاس وو پښتون چې به برباد وو د مغل به په ګلاس وو د قام چې به سرکار ته او ملا د زړه ښه نه وو د یو به په ګلاس وو د بل به په ګلاس وو پښتونه څه د خدای په عذابونو خو مړ نه یي پښتونه څه د خدای په عذابونو خو مړ نه یي کم عقله مرګ به وروسته وو اول به په ګلاس وو او روغ سواد چې ورانېدو د دې نه مخکې ماته یاد شي روغ سواد چې ورانېده د دې نه مخکې ماته یاد شي ړندو به پکې سوال کوو د شل به پکې لاس وو روغ سواد چې ورانېده د دې نه وړاندې ماته یاد شي ړندو به پکې سوال کوو د شل به پکې لاس وو چې وخت به یې پوره شو نو بلها خلک به مړه شو چې وخت به یې پوره شو نو بلها خلک به مړه شو هټلر به بدنام شو د چرچل به پکې لاس وو او آخري شعر دی پروانه صاحب چې کابل چې به مدام بربادېده دا به پخپله کابل چې به مدام بربادېده دا به پخپله او زما خر چې به ګوډ شو د کابل به پکې لاس کابل چې به مدام بربادېده دا به پخپله زما خر چې به ګوډ شو کابل به پکې لاس ډېره مننه خارو ته وایه نغمې مه وایه ګناه مه کوه خارو ته وایه نغمې مه وایه ګناه مه کوه چینار ته وایه د سیلۍ سره ګډا مه کوه ځینې خبرو کې دلیل د لیوني زړه منه ځینې خبرو کې دلیل د لیوني زړه منه بعضې خبرو کې ځینې خبرو کې دلیل د لیوني زړه منه بعضې خبرو کې پوښتنه د هیڅ چا مه کوه او شعر دی انیس ګله چې نقده بوسه اخله باور یې په سبا مه کوه نقده بوسه اخله باور یې په سبا مه کوه په محبت کې د هیڅ چا سره نسیا مه کوه مننه نقده بوسه اخله باور یې په سبا مه کوه په محبت کې د هیڅ چا سره نسیا مه کوه لکه نو ته زما په خولاړو یقین نه کوي لکه نو ما به تا ته نه وي چې پروا مه کوه چې بارخو زنه اوربل سترګې او لب نه هېروم بارخو زنه اوربل سترګې او لب نه هېروم درویشه نعمتونه به د رب نه هېروم له یاده به ونه باسمه سوکي د بڼو له یاده به ونه باسمه سوکي د بڼو د خپل زړه د جوور زخم سبب نه هېروم او مننه له یاده به ونه باسمه سوکي د بڼو د خپل زړه د جوور زخم سبب نه هېروم او پروانه صاحب له یاره خوله ونه غواړم او بیرته شم راستون له یاره خوله ونه غواړم او بیرته شم راستون خو دا ځل به خبره د مطلب نه هېروم مننه له یاره خوله ونه غواړم او بیرته شم راستون خو دا ځل به خبره د مطلب نه هېروم مات نه شوم د مودو هجران ورته آشنا مات نه شوم د مودو هجران ورته آشنا ستا رنګ دی رانه هېر خو ستا طلب نه هېروم مننه او طلب نه هېروم په وصل کې درویشه لرم ویره د فراق په وصل کې درویشه لرم یره د فراق د رحم په وخت هم د خدای غضب نه هېروم او له یاره خوله ونه غواړم او بیرته شم راستون خو دا ځل به خبره د مطلب نه هېروم